بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې قدر من لیدونکو همدا غړی تاسې دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورې محترم لیدونکو د خبرونې نننې موضوع مو روی ته وړاندې شوی ځانګړې شوی رویه کول د یو بل چا سره مخامخ دل څه ډول باید یو مسلمان د بل مسلمان سره مخامخ شوی هغه که په کور کې مخامخیږي که په ټولنه کې مخامخیږي یا چارواکي له خپلو مادونانو سره مخامخیږي په دې باندې نن خبرې کوو چې دلته د اسلامي شریعت ښکلې لارښوونې څه دي چارواکو ته څه دي عام مسلمانانو ته څه دي د کورنۍ مشر د علاقې مشر دوی ته اسلامي شریعت کوم حدود ټاکلي په څه مکلف ګرځولي چې څه ډول رویه باید وکړي د دې او د نورو پوښتنو د ځواب کولو لپاره سره خوشبختانه په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مولوي صبغت الله احمد زی صاحب را سره د کور دی ودان وی چې له ځانه سره لرو تاسې درانه لیدونکي هم کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مولوي صاحب خلاص ستړي مشي هر کله مننه جناب سیرت صاحب ژوندی او آباد او خوشاله اوسئ مننه مولوي صاحب راځو کېدی شي هر څوک ځان ته خپلې رویې ته ښه رویه ووایي ټولنه ده څوک څه ډول عادت وي نو زه خو دا ډېره ښه رویه کوم نن په دې باندې پوهېږو خبرې کوو چې تر څو ټول مسلمانان پوه شي چې ښه رویه کوم چې شریعت پې موږ مکلف کړي وو هغه څه ډول ده نو ډېری لیدونکي به په دې پوه شي چې ولا زه سم یم او زه ناسم یم راځو دې ته په ښه رویه کولو مسلمانان څومره مکلف دي ډېر ښه جناب سیرت صاحب نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم صدق الله العظيم د هر سن وړاندې جناب سیرت صاحب تاسو ته او ستاسو تخنیکي او نشراتي همکارانو ته او په ټوله کې بیا ټولو متدینو هیوادوالو ته په داخل او په خارج کې د زړه د کومې نیکې هیلې سلامونه او احترامات تقدیموم. وعلیکم السلام. قدرمند او عزتمن سیرت صاحب تاسو نن د داسې یو موضوع انتخاب کړی ده او داسې یو موضوع مو منتخب کړی ده چې د دې هر یو اړخ او هر یو طرف یو مستقل تفصیل او تشریح ته ضرورت لري. بله جناب سیرت صاحب مونږ او تاسو ته چې کوم دین او کوم شریعت الله رب العزت را کړی ده او د کوم دین او د کوم شریعت پابندي ګرځولي یو داسې کامل مکمل بلکې اکمل دین را کړی ده چې د دې دین او د دې شریعت او د دې اسلام قواعد او ثوابت دومره پراخه کړي دي چې د انساني اړخ او د انسان د ژوند هر طرف د دې د پاریزان ته یو قاعده یو ثابته ټاکلې ده جناب سیرت صاحب کاغه مونږ عقاید راواخلو کاغه مونږ معاملات راواخلو کاغه مونږ عبادات راواخلو کاغه مونږ انفرادي ژوند او زندگی راواخلو که اجتماعي ژوند او زندگی راواخلو اندرونی سیاست راواخلو اسلامی سیاست چې کوم ته ویلې کی خارجي سیاست راواخلو نو د اسلام کامل مکمل بلکې اکمل دین د دې ژوند د هر اړخ د پاره یو ضابطه ټاکلې ده یو قانون ټاکلې ده جناب سیرت صاحب نو تاسو ډیره یو بهترینه موضوع انتخاب کړی ده اسلام او مبارک دین کې او شریعت کې دا رویه ښه سلوک ښه اخلاق په دې باندې ډېر تاکید راغلی دی جناب سیرت صاحب په دې باندې ډېره زورنه ورکړې شوې ده جناب سیرت صاحب په ټوله کې که مونږ او تاسو وګورو الله رب العالمین مونږ او تاسو ته قرآن کریم کې بار بار فرمایي یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده اے خلقو د هغه ذات نه وویرېږئ چې تاسو یې د یو نفس نه پیدا کړي ده بابا آدم علیه السلام نه يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم اي خلق الله رب العالمين فرمای چې ما تاسو د یو نارینه او زنانه پیدا کړی نو ګوري دلته مونږ چې سمره عالم انسانيت د سمره انسانان چې دي په مخ د زمکه باندې چې ژوند او ژوندګي کوي جناب سیرت مونږ ټول انسانان شریعت
او د الله د دین او د قانون چې د مونږ په خه اخلاق او په خه رویه او په خه سلوک باندې مونږ تاسو مکلف کړی یو جناب سیرتب یو خو د دې طریق نه چې مونږ تاسو په ټوله کې د یو ادم علی السلام او د یو حوا بیبی رضی الله عنها د هغه اولاد یو بل چې کم دین او کم شریعت الله رب العزت مونږ تاسو ترا کړی دا مونږ یو تاسو د دې دین ل اړخ نه مونږ تاسو په خپل منځونو کې تړلی یو جناب سیرتب مونږ او تاسو یې تړلی یو جناب سیرت صاحب او شریعت مونږ ته دا توصیه کړې ده په دې باندې زورنه ورکړې ده په دې باندې مونږ او تاسو ته الله رب العالمین ځای په ځای باندې چې هغه باندې به انشاءالله په راتلونکي سوالاتو کې انشاءالله په هغه باندې رڼا واچوو چې الله رب العالمین مونږ او تاسو ته د ښې روي او د ښه سلوک هغه توصیه کړې ده د هغې تاکید یې کړی ده او د هغې زورنه یې ورکړې ده چې مؤمن مسلمان هر یو مشر ته دا توصیه ده هر د کور مشرته هر د کلی مشرته هر د قریه مشرته د هر ولایت مشرته د هر ملک او د مملکت مشرته په ټوله کې بیا دا توصیه او دا تاکید الله رب العالمین ور باندې کوي چې دوی د خپل رعیت سره د خپل ما تحت سره زیر دست و خلکو سره یا د عام مسلمانانو سره مؤمنانو سره ښه رویه او ښه برخورد او ښه سلوک وکړي. راځم مولوی صاحب، کېدای شي بعضې خلک فکر وکړي چې په دې کې به یوازې مشران ته دا توصیه وي یا مشران به په دې باندې مکلف وي چې باید ښه رویه وکړي. مثال د کورنۍ مشر پلار دی، د یو کلي مشر ملک دی، د یو علاقې مشر حوزې امیر ولسوال والي داسې راځو. په ټوله کې څوک باید چا سره ښه رویه وکړي، یعنې کشران هم مکلف؟ جناب سیرت صاحب، یو خو د مسؤلیت خبره ده، هغه جدا یو بحث ده ځان ته. یو د ښه رویه او د ښه سلوک او د خبر برخود خبره ده جناب سیرت صاحب. په ټوله کې که مونږ تاسو ووایو، ما چې کوم آیات کریمه د دې پروګرام او د دې خپرونې په ابتدا کې ولوسته، هغې کې الله رب العالمین دوه قسمه حقوق بیان کړي دي. یو ته حقوق الله ویلی کیږي او یو ته حقوق العباد ویلی کیږي. د الله په حقوقو کې د ټولو نړومبنۍ حق الله رب العالمین په دې آیات مبارکه کې چې ذکر کړی او بیان کړی ده، الله فرمایي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. د یو الله عبادت وکړئ، د یو الله بندگی وکړئ، او د الله سره هیڅ قسمه هیڅ شی مه شریکوئ. که هغه ملک ده، که هغه نبی ده، که هغه ولی ده، که هغه مړ ده، که هغه ژوندی ده، که هغه ونه ده، که هغه شجر ده، که هغه ستوري دي، که هغه لمر ده، څه قسمه شی هم د الله جل جلاله سره. د الله حق په بندګانو دا ده چې بندګان به د یو الله عبادت کوي او د یو الله بندګي وکړي، او د الله سره به د الله په ذات او د الله په صفاتو کې او د الله په عبادت کې هیڅ قسمه هیڅوک نه شریکوي. د الله د حق نه وروسته الله رب العالمین چې کله د بندګانو حقوقو تر طرف ته ځي، نو هغې کې بیا الله تعالی وایي چې تاسو په ټولو خلقو کې تاسو ښه رویه او ښه سلوک او ښېګڼه چې کوئ تاسو به د مور و پلار سره کوئ. و بالوالدین احسانا، الله رب العالمین اولادونو ته وایي چې تاسو به څه کوئ؟ د مور و پلار سره ښېګڼه کوئ، د مور و پلار سره به ښه رویه کوئ، ښه برخورد به ورسره کوئ، ښه نیکي به ورسره کوئ. جناب سیرت صاحب، د هغې بیا جناب سیرت صاحب مختلفې وجهې قرآن کریم کې هم الله رب العالمین بیان کړي دي او ذکر کړي دي. د مور و پلار سره ښېګڼه جناب سیرت صاحب د الله د حق نه وروسته، ښه رویه ښه سلوک د دغه ځای نه دغه سلسله شروع کیږي، د روي او د ښه سلوک. جناب سیرت صاحب، کور کې به باید انسان مؤمن مسلمان ښه رویه خپله کړي، که هغه د والدینو سره یې، مور و پلار سره یې، که هغه د اولادونو سره یې، که هغه د بچو سره یې، که هغه د لورګانو سره یې، که هغه د رونو سره وي، که د هغه د کور نه بهر بیا د همسایګانو سره یې، نږدې همسایګان، لرې همسایګان، داسې دارنګې د عامو مسلمانانو سره ښه رویه او ښه سلوک. په دې باندې الله رب العالمین مونږ تاسو ته امر او حکم کړی ده. الله وایي وبالوالدین احسانا، تاسو وایي د مور و پلار سره ښېګڼه کوئ، ښه سلوک ورسره کوي، ښه رویه ورسره کوي. جناب سیرت صاحب، او بل ځای کې هم الله رب العالمین فرمایي الله تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسان، د مور و پلار سره ښه رویه کوي، د مور و پلار سره ښېګڼه کوي او احسان ورسره کوي. جناب سیرت صاحب، ګورئ که مور او پلار دي، الله رب العالمین دلته مونږ او تاسو ته وایي چې مور و پلار دي، ته پیدا شوی، الله ته پیدا کړی، خدا به دي الله په عبادت او د الله په بندګۍ کې نه شریکوي. دارنګي په کفر او شرک او د ګناه په کارونو کې به د مور و پلار تابعداري نه کوي. جناب سیرت صاحب، بلکې د مور و پلار سره ښه رویه شی ده. جناب سیرت صاحب، ښه سلوک څه شی ده؟ ښه برخورد څه شی ده؟ هغه دا ده جناب سیرت صاحب چې د مور و پلار خیرخواهي بلټي په دعوت الی الحق سره، لکه څنګه چې حضرت ابراهیم علیه السلام مثال ته که مونږ او تاسو ورشو، اذ قال لابیه یا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. جناب سیرت صاحب، د هغوی خیرخواهي بلټئ په دعوت الی الحق سره. دارنګې د مور و پلار خدمت بکئ،
نن سبا بدبختانه زمونږ په دې ټولنه کې ښه رویه نه کوي خلک د مور و پلار سره، اولادونه ښه رویه نه کوي، ښه برخورد نه کوي، ښه چلند ورسره نه کوي، بد برخورد، بد رویه، زشته رویه د مور و پلار سره. جنابی سیرت صاحب، دا شرعان الله تعالی موږ او تاسو په شریعت کې امر او حکم کړی ده چې باید د مور و پلار خدمت وکړی شي. دوه مواجه، درېیمه وجه دا ده جنابی سیرت صاحب چې د خدمت نه علاوه دغه کوم مال چې الله اولاد ته ورکړی ده، مال الله ورکړی ده اولاد ته، الله پې فراخي راوستلی د مور و پلار د دعا د برکت نه، د هغې د زارۍ او د فریاد د برکت نه چې الله ته لاسونه پورته کړي او خپل اولاد ته، خپلې کورنۍ ته، خپلو بچو ته دعاګانې غواړي، د دې هغې په وجه باندې الله رب العالمین په اولادونو باندې رڼایي راوستي، فراخي پې راوستلي، نو هغوی بیا ښه رویه نه کوي د مور و پلار سره. ګورئ د قدرمندو لیدونکو اورېدونکو، مور او پلار چې کله سپینګرتوب ته ورسېږي، زړوالي ته ورسېږي، بوډاتوب ته ورسېږي، هغه جناب سیرت صاحب بیا په یو عادي او معمولي خبره باندې هم خوشحاله کېږي، ډېر یو عادي ښه خبره باندې هم خوشحاله کېږي. د هغې کړه وړه لکه د ماشومانو ته بیا ورته جناب سیرت صاحب، او لږ معمولي بده خبره، زشته رویه چې ورسره وشي په ګرنج تندي باندې چې انسان هغې سره مخامخ شي، اولاد د هغې زړه بدېږي، زړه ته بس تکلیف رسېږي جناب سیرت صاحب، زړه یې ازار کوي اولاد ته. نو کم مال چې ورکړی الله رب العالمین اولاد ته، دا باید په مور و پلار باندې هغه کې مصرف یې کې خرچ یې کې. او همدارنګه جناب سیرت صاحب، کله ناکله که موږ او تاسو وګورو که بچی په حقه باندې هم وي، بچی که بچی په حق مانی می، بیا هم د مور و پلار سره بد رویه نه ده پکار، زشته رویه نه ده پکار، بد سلوک ورسره نه ده پکار. څنګه چې د مور و پلار دعا قبلیږي، زری الله قبلی، دارنګ خیرای هم الله رب العالمین قبلی. محمد ابن سیرین رحمه الله نه چا پوښتنه وکړله، یو طالب ورته وایي چې قربان ما تاسو بیګا په خوب کې لیدلی یې. خوب یې څنګه و جناب سیرت صاحب؟ خوب یې داسې و چې یو شاګرد ورته وایي چې ما په خوب کې ولیده چې دا مخ مبارک دی لکه د څوارلسمې سپوږمۍ غوندې پړه کېږي، او په دې ږیره مبارکه کې دی، د خوبونو مشهور امام د محمد ابن سیرین رحمه الله وایي، دا ږیره مبارکه کې دی ملغلرې نښتي. نو هغه ورته وایي چې تاسې خو دا خوب چې کوم کتلی ده، دا مو رښتیا کتلی ده، دا مو صحیح کتلی ده. ما وایي بیګا د مور د چاپی کوله جناب سیرت صاحب، خپې مې ورته کښکودلې او چاپی مې ورته کوله، وایي دا حدیث زما د وړاندې راغی چې الجنت تحت اقدام الامهات، جنت د مور و پلار په قدمونو یعنی په خدمت او تابعداري کې ده. نو وایي ما د مور مبارکی دغه خیره واغیستلې، په دې خپل مخ پورې مې مګلې، په دې پورې مې مګلې، او داسې په دې خپله ږیره باندې مې مګلې. تا وایي دا خوب رښتیا ویلی ده چې د هغې خپو مګلو د وجه نه الله رب العالمین زما خوب، زما دا مخ مبارک تا ته په خوب کې لکه د څوارلسمې سپوږمۍ غوندې پړقېدونکی وښوده. او همدارنګه چې تا چې کومې ملغلرې زما په ږیره کې کتلې، هغه د مور و پلار د قدمونو ګرد او غبار ده جناب سیرت صاحب. دې وجه نه کله ناکله الله رب العالمین دومره یو لویه ګټه فایده اولاد ته رسوي د مور و پلار د خدمت په نتیجه کې، چې الله د مور و پلار دعاګانې وي، الله د دې اولاد نه یو لوی سړی جوړ کړي، لوی د دین خدمت ترې واخلي. د بانی د دارالعلوم حقانی چې د مولانا عبدالحق رحمت الله علیه د هغې باره کې راځي، وایي چې کله یې والده وفات شوه، مولانا عبدالحق رحمت الله علیه، نو هغه وایي چې کله وفات شوله جناب سیرت صاحب نو ډېرې ژړل. نو طالبان ورته وي چې قربان، تاسې خو مونږ منې کوئ او مونږ ته تسلي راکوئ، او تاسو نن پخپله ژاړئ، وایي تاسو خو مانه د دې ژړا هغه وجه وپوښتئ، پوښتنه خو مانه وکړئ چې زه ولې ژاړم. وایي زما دا دارالعلوم حقانیه چې ده، دا مدرسه زما د مور د دعاګانو په نتیجه کې چلېدله، زه په دې یریږم چې دا دارالعلوم دی او هغه د حقانی چې ده، دا کوم خدمت چې الله جاری کړی دا بند نشي جناب سیرت صاحب. نو د مور و پلار سره ښه رویه، ښه سلوک دا پکار ده. بیا د هغې نه وروسته تاسو د سوال پر جواب کې به دا ووایم چې یو د مور و پلار سره ښه رویه پکار ده، ښه سلوک ورسره پکار ده. د مور و پلار نه وروسته الله رب العالمین فرمایي وبذل قربا، خپلو خپلوانو سره ښه رویه او ښه سلوک. هغه هم خپلو خپلوان چاته ویل کېږي جناب سیرت صاحب؟ چې هغوی سره خپلولي حاصله شوې وي د مور یا د پلار د وجه نه. خپل چاته ویلی کی؟ هغه چاته ویلی کی چې هغه یا د پلار د خپل دی وي او یا د مور خپل وي. که د پلار خپل دی وي او هغه نارینه وي جناب سیرت صاحب، ورونه وي، نو هغه ستا کاکاګان کېږي. که خویندې وي هغه ستا امګانې جوړېږي. که د مور ورونه دي هغه ستا مامګان جوړېږي. او که چیرې د مور خویندې وي هغه ستا خالګانې جوړېږي. او خپلولي هم دې ته ویلی کی چې یا به دې تری، یا به دې مامی، یا به دې امی، یا به دې خالی، یا به دې اولادونه او کورنۍ او بچیان یې فامیلونه به وي جناب سیرت صاحب. نو الله رب العالمین په دوم قدم کې موږ او تاسو ته دا حکم کوي چې تاسو ښه رویه کوئ، ښه سلوک کوئ، ښه ښېګڼه کوئ، نو دا د خپلو خپلوانو سره کوئ. ول یتاما، الله فرمایي بیا د یتیمانانو سره، او یتیمانانو کې عجز د دوو وجو نه وي. یو خو دا ده چې دوی ماشومان وي جناب سیرت صاحب، صغیران وي، او بل دا ده چې واړه پاتې شوي وي، یو
چې مور او پلار یې وفات شوي نو هغې ته یتیمان ویلی کېږي. بل دا ده چې د هغې متولي نه وي، څوک داسې نه وي چې جناب سیره صاحب په هغې باندې خرچه وکړي، په هغې باندې مصرف وکړي، په هغې باندې مال ولګوي. نو الله رب العالمین وایي چې دا د شفقت، د ترحم، د عاطفې، د مهربانۍ، د ښه روي او د ښه سلوک زیات محتاج او لایق دي جناب سیره صاحب. نو په درېیم قدم کې او په درېیمه مرحله کې الله وایي چې ښه سلوک کوئ، دا د یتیمانانو سره کوئ، ځکه د یتیم په لاس باندې د شفقت لاس راکش کاږي، د ترحم او د عاطفې لاس راکش کاږي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چا چې د یتیم په سر باندې لاس راکش کوده، د هغې سره یې ښه برخورد وکړه، ښه رویه یې ورسره وکړه، ښه سلوک یې ورسره وکړه، د دې لاس د لاندې چې څومره ویښتان راغلل دومره نیکۍ به الله رب العالمین د ده په عملنامه کې ورته لیکي. والجاري ذي القربى والجاري الجنوب، په بل قدم کې الله رب العالمین مونږ او تاسو ته وایي چې نږدې همسایګانو سره، نږدې همسایګانو سره او د لرې همسایګانو سره تاسې ښه برخورد وکړئ، ښه رویه ورسره وکړئ، ښه سلوک ورسره وکړئ. زموږ په دې ټولنه کې بدبختانه جناب سیره صاحب، ګوره ځان ته مؤمن هم وایو، مونږ او تاسو مؤمنان وایو، مسلمانان هم وایو، نن ښه رویه په خپل کور کې خپله کړې ده، نن په خپل کلي او په خپل وطن کې خپره کړې ده. چا سره نه ښه خبره شته، نه نیکه خبره شته، نه حقه خبره شته، نه ښه سلوک شته، نه ښه رویه باندې، نه په ورین تندي باندې د یو بل سره مونږ او تاسو مخامخ کېږو. ښه خبره هم زموږ او تاسو په مسلمانانو باندې بده لګېږي جناب سیره صاحب. زموږ او تاسو بعضې خلک داسې دي چې هغې ته داسې بد اخلاق الله ورکړي وي چې کور کې تې ښځه به تنګ وي، کور کې تې اولاد به تنګ وي جناب سیره صاحب، کور کې تې مور و پلار به تنګ وي، کور کې تې ورونه به تنګ وي، په چم ګاونډ کې ورنه همسایګان به تنګ وي، په جومات کې چې جوماتوال تې به تنګ وي جناب سیره صاحب. دا خو داسې یو مسله ده جناب سیره صاحب چې په دې باندې مونږ او تاسو ته امر الله کړی چې ستا که نږدې همسایه ده او که ستا لرې همسایه ده، ته به د هغې سره ښه سلوک کوې، د هغې سره به ښه رویه کوې، هغې ته به بد رد نه وایې. جناب سیره صاحب، بعضې کارونه چې دي هغه هم د دې مربوط دي. مسلمانان په یو بل باندې حق لري جناب سیره صاحب، یو بل سره باید ښه اړیکې وساتي، ښه رویه او ښه سلوک وکړي. مسلمان به وایې نه، مسلمان به ډبې نه، مسلمان به قتل کوې نه، د مسلمان په حق کې به په ناجایزه ګواهي نه کوې، دارنګې د مسلمان غیبت به نه کوې، د مسلمان پسې به بهتان نه کوې، چغلي به یې نه کوې. جناب سیره صاحب، د هغې په ناموس باندې، د هغې په عزت باندې، د هغې په ابرو باندې به ډاکه نه اچوي جناب سیره صاحب. دا ټول په ګناهونو کبیرو کې داخل او شامل دي جناب سیره صاحب. نو الله وایي که تاسو سره کوم همسایګان دي که هغه که نږدې وي او که لرې وي، نو دې سره به تاسې ښه رویه کوئ. مننه مولوي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام، مهرباني ورور پوښتنه وکړئ. دوه پوښتنې مې درلودلې. لومړی دا چې زمونږ مشر ورور ده، چې هغه لپاره غواړو رهباري وکړو، خو زمونږ په خوښه کس نه پیدا کېږي. تېر چې پیدا شي بیا یعنې هغې بیا هغې خوښه نه اوسېږي. دا زمونږ دلیل بیا دوه وښي ترڅو دا بخت خلاص شي. سمه ده، خبرونه ګوره مولوسیه په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته خام ګران لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزې له خبرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مش مولوسیه برازو، دا چې موضوع خرابیه، ښه اخلاق یو بل سره په ورین تندي مخامخېدل، تاسو پرې رڼا واچوله چې له کورنۍ والدینو یې راونیسئ او خپل خپلوانو او یتیمان مساکینو پسې تفصیلي نور دی. صاحب بالجنب وابن السبیل، وابن السبیل دې ټولو سره که فکر مې په ټولنه کې ډېری خلک داسې مثال ماما سره حتمن ښه رویه کوي، ځکه تګ راتګ د رشته ده. کاکا سره ښه رویه کوي څه ناڅه، تګ راتګ دی، هلته یو رشته شته، پلار شته، که ښه رویه ونن کړي هلته پلار ورته غوسه کېږي چې دا خو زما ورور دی. یتیمانو سره دې الله توفیق ټولو ته ورکړي چې ښه رویه وکړي. راځو یو بل طرف ته راځو. بل دلته ښه رویه ځکه هم کېږي اکثره سره خپلوانی که نه دوستانی یو بل سره نیکی کړي، یو بل باندې یو څه قرض وي، هغه ستړي مشي خو یې پرې قرض وي، سلام خو یې پرې قرض وي،
یو بل کره خوراک کړي ډوډۍ کړي دسی طرف ته ورځو چې هیڅ خوراک چا نه کړي سوګی لیدل نه لکه خپل زمون حکومتي چارواکو ته ورځو مثال حکومتي چارواکو ته ورځو چې دوی اوس په خره ویسونه مکلف دي په سمره مکلف دي په بای زینو کې د سیروي کې لکه اوس پرون شبیګام شمشاد په خبر لره د شمشاد خبر اعلان یو زیته تلو د اکاسي د پاره سره دی چې د اسلامي مرچ چارواکو اجازه هم ورسره و خپل تاوی سره بدره بیا دا حتی یو مثال وایي بدره رویه ورسره شوی و هغې ته کنځا خبرې وهل هر څه چې و دغسې حالت کې زمونږ دغسې دولتي کارکوونکي هغه که په ټیټه سطحه وي که په جیګه سطحه وي د شریعت له مخې دی څومره مکلف دي په خیر رویې سره. جناب سیرت صاحب، مونږ و تاسو ته په اسلامي شریعت کې ډېر ښه مثالونه واضح دي او موجود دي، شته: الا کلکم راع و کلکم مسؤول عن رعیته. الله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پتا سو کہ ہر یو شپن قید او د هر یو کس نه بد خپل رعیت بارے کی پختنه کی بله ک خروی وکړه خپل رعیت سره خصلو کی وسره وک د خ اخلاق نه کار واغسته خوفه بها و نعمه او کچیر خروی او خصلو کی د خپل رعیت سره د زیر دست او د ما تحت خلق سره ونک نو دا غیب الله رب العالمین پختنه کی د هر مسؤل نه به کی د هر چارواکی نه به کی او هر د امر خاون نه به کی. جناب سیرس بله زمونږ استاد د وړاندې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د عادل او د انصاف غ مثالونه موجود دي. چې کله عمر فاروق رضی الله تعالی عنه زکه هغه د رسول الله مبارک مخامخ شاگردان ول بله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه زده کړي کړي وي دا غینه تعلیمات اخیستي و. جناب سیرس او هغه درس مونږ او تاسو ته پاتې ده. مونږ دغه سیم ډیر مثالونه لرو دا په تور د یو مثال جناب سیرس مشت نمونه خروار هغه غلام چې غلام د جناب سیرس نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې کله له دنیا نه تشریف وړي او د الله ملاقات ته ورځي په اخر وخت کې رسول الله مبارک سره وصیتونه کړی دي. په هغه کې یو وصیت دا و: الصلاه الصلاه وما ملکت ایمانکم، الصلاه الصلاة وما ملكت ايمانكم. اي زما امتا، اي زما امتيانو، د مانځه پابندي کوي. دا د رسول الله مبارک د اخر وخت خبرې دي. تاسو په مانځه پابندي کوي، په مانځه پابندي کوي، وما ملكت ايمانكم، او د خپل ما تحت خلکو سره، د زیر دست خلکو سره، د خپل غلامانو سره خراب یو خسلو کوي. جناب سیرست، نن سبا خو غلامان نشته. بله غلامان نشته، خدا لوړپوړي چارواکي مسؤولین عمرا خلفا خپل ما تحت خلکو ته خپل زیر دست خلکو ته د غلامانو په نظر باندې ګوري. جناب سیرس، هغه وخت کې غلام و نبی علیه الصلاة والسلام د هغې په مورد کې وایي. نن سبا غلامان نشته جناب سیرس، خو نن سبا هغه دي نوکران دي، خدمتګاران دي، مزدوران دي، کارکوونکي دي، د حکومت مسؤولین دي، مامورین دي. د دې سره باید مفوق خلق، لوړ رتبه خلق، چارواکي، دوی سره باید خراب یو کی. جناب سیرت صاحب، د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک راضی چې کله بیت المقدس فتح شو بله نو دای یوازې د مدینه منورې نه بیت المقدس روان شو. او د سره په دې سفر کې یو غلام و، نو ګوره غلام ده او دای د 22 لک مربع میل زمکی حکمران او بادشاه ده. بله د 22 لک مربع میل زمکی حکمران ده، تر روم او تر افریقا او تر ایران پورې د هغې حکومت سرحدات را رسېدلي و. جناب سیرس، خو چې کله دی مبارک بیت المقدس طرف ته هجرت کوي او هلته سفر کوي، نو خپل غلام ته وایي چې یاره سوارلي خو یوه ده او ما ته دوه کسان یو، نو نمبر په نمبر باندې په دې باندې سورلي کوي په دې سورلۍ باندې. نو عمر رضی الله تعالی عنه روان شو، چې کله بیت المقدس ته رسېږي نو قربان شم د صحابه کرامو د شان نه، او بیا خاص کر الله رب العالمین خلفای راشدین او ته کم شان او مقام الله ورکړی ده. جناب سیرت صاحب، علما لیکلي چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ اسلعو، دا د سر په مخکنی برخه ویسه باندې ویختان نول، او دا سر مبارک وي داسې پړقېده. او دا هغه زمانه وه چې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د 22 لک ځمکې حکمران او بادشاه ده په کمیس مبارکې 12 پیوندونه لګېدلي وو. هر قسمه لباس غوستلای شوی. جناب سیرت صاحب، هر قسمه سورلی استعمال ولای شوی. هر وخت مسلمانان خو هر وخت جناب سیرت صاحب خنه خو خواړه هغه خوړلای شوی. جناب سیرت صاحب،
حکمران ده بادشاه ده خود ده مبارک په کمیس مبارکی دولس پیوندونه لګیدلې دي بله. او دای په سورلی باندې چې کله سورلی کې نمبر په نمبر باندې یو سات نوکر ده خادم ده غلام ده سورلی کې بل سات دای کی چې کله بیت المقدس ته ورسید هلته دا جهادي قمندانان دا ته استقبال ده پر ولاړ ول او د بیت المقدس هغه اهل او اوسیدونکو ورته ولاړو نو چې هلته کله رسیږي جناب سیره صاحب نو غلام په سورلی باندې سور ده عمر رضی الله تعالی نو سورلی مهار نیولی ده واګی نیولی دي پړی نیولی ده او لاندې روان ده نو په هغه غلام باندې هغه د بیت المقدس اوسیدونکو د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی نو خیال او ګمان وک خیال او ګمان یې ورباندې وکړي جناب سیره صاحب نو هغه هلته جنګي قمندانان چې کوم المجاهدینو هغوی ورته یو قیمتي اس او قیمتي جامې لاس په لاس باندې ولاړ ول جناب سیره صاحب دا قیمتي اس یې هغه کړی و راوستی و او قیمتي لباس یې راوړی و عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته وفرمیل عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته وفرمیل چې قربان تاسو امیر المؤمنین یې د بیت المقدس خلق د استقبال دپاره راوتلی دي او تاسو د مسلمانانو بادشاه او خلیفه او امیر المؤمنین یې تاسو ته الله ډیر لوی شان او مقام درکړی تاسو د خپلې جامې وباسئ چې دولس پیوندونه پکې لګېدلی دي تاسو د خپل اوښ نه ښکته شئ په دې قیمتي اس باندې کینئ جنګي قمندانان او مجاهدینو مجبوره کړه یو ساعت دپاره هغه اوښ نه راښکته کړه او په اس باندې کینئ او قیمتي لباس یې ورواغوست جناب سیره صاحب نو یو ساعت لا تیر شوی نو عمر فاروق رضی الله تعالی نو بیرته د قیمتي اس نه راښکته شو جناب سیره صاحب د قیمتي اس نه راښکته شو جناب سیره صاحب وی فرمایل وای اے مجاهدینو اے د جهاد قمندانانو اے د جهاد سردمدارانو اے مشرانو تاسو ما ته خپل اوخ راولی هغه زاړه لباس او زاړه جامع او کالی می راته راوړی جناب سیره صاحب وای مونږ ته چې الله رب العالمین دا کوم عزت راکړی کوم شان او شوکت او مقام او مرتبه راکړی ده د دې سرلو د وجه نه نه راکړی د دې قیمتي لباسونو د وجه نه نه راکړی مونږ ته چې الله عزت راکړی د اسلام د وجه نه راکړی جناب سیره صاحب د یو عالم په صفت باندې په مسؤلینو باندې غږ کوم جناب سیره صاحب چې مونږ او تاسو ته چې دا کومه فتح الله راکړه دا کومه کامیابی الله راکړه دا د چا په تصور هم نشو کولای جناب سیره صاحب د افغانستان حکومت چې په دنیا کې دنیا پی غږیږي جناب سیره صاحب الله رب العالمین د دې رأس علما راوستل طالبان د دیني راوستل جناب سیره صاحب دوی باید داسې رویه د خپل رعیت سره خپل کړي دا وطن ډیر زوریدلی وطن ده دا ملت ډیر کړیدلی ملت ده دا در بدره ملت ده جناب سیره صاحب دوی ډیر قربانی ورکړي دي دا مریض ملت ده جناب سیره صاحب یو وخت یو چا قصه کوله یو مشر او سپینګری وایي مونږ مولوی صاحب محمد نبی دی الله پاک وبخي غرق رحمت دی الله رب العالمین کی وای هغه یو ځای ته لاړو د جهاد په دوران کې وای مونږ ورسره کیناستو نو دا مشران او سپینګری دا مجاهدین مو ناستول وای مولوی صاحب مبارک و فرمایل چې دا افغانان زمونږ عجیبه خاصیت لري خو یو عادت لري جناب سیره صاحب دلته وته خوراک ورکو غوخي وته ورکو پلاونه وته ورکو دوی د پاره گدایګری وکړو سوالونه وکړو سلاګانې او کارتوس تر پیدا کو خو چې دې ځای نه وزي خوراک وکړي سکا وکړي او بیا وزي دوه درې کنځام وکړي او بیرته مخ راواړي چې دومره بس خیسته بسپینو کوټو کې پراته دي جناب سیره صاحب نو زمونږ یو مشر د سپینګری دغه ورته چې مولوی صاحب د دې ملت نه ګیله مکوه دا مریض ملت ته جناب سیره صاحب د چا کور روان شوی ده د چا پلار شهید شوی ده د چا ورور شهید شوی ده د چا بیبی شهید شوی ده د چا اولادونه شهید شوی دي جناب سیره صاحب دا ډیر کړیدلی ملت ده دا ډیر زوریدلی ملت ده ډیر قربانی دی ملت ورکړی ده سلویخ کال جناب سیره صاحب اوس دا حکومت راغلی ده دا ملت راغلی طالبانو مشرانو ته مسؤلینو ته دا غوی نه زموږ دا خواسته چې دا ملت ځان ته رانږدې کړي په دې باندې د شفقت په دې باندې د ترحم په دې باندې د عاطفي لاس را کشکاږي د خپل ځانونو ته رانږدې کوي د دوی زړونه خپل کوي جناب سیره صاحب د دوی په زړونو کې ځای پیدا کوي جناب سیره صاحب مونږ ته ډېر خارجي دښمنانو سره مخامخ وي او مونږ ته ټول په سنګر کې ناستې جناب سیره صاحب کله چې مونږ دغسې برخورد د خپل ملت سره وکړو او هغې ته د هغې زړه ته ازار ورسیږي د هغې زړه ته درد ورسیږي جناب سیره صاحب بیا د مظلوم خیرات چې دي نبی علیه الصلات وسلام فرمایي د مظلوم د خیرو او د بدوعایي نه ځان وساتئ فانه لیس بینه وبین الله حجاب د دوی او د الله په منځ کې هیڅ پرده نه واقع کیږي جناب سیره صاحب نو دغه ته چې الله رب العالمین راوستلی دي اوس د دې مسؤلین دي جناب سیره صاحب د دې ملت واک او اختیار
د دوی سره د جناب سیرت صاحب د دوی حاکمان دي عمرا دي جناب سیرت صاحب دوی ته الله واک ورکړی قدرت ورکړی باید د خپل ملت سره ښه رویه ښه برخورد او ښه اخلاقونه کار واخلي د بدې رویې نه د زشتې رویې نه د دینه باید ځان وساتي جناب سیرت صاحب دښمنان د اسلام او د مسلمانانو د افغانستان دښمنان په کمین کې ناست دي د دې موقع نه په استفاده باندې لوی لوی مشکلات به بیا د ملت او د وطن ته بیا مننه مونږ سره اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله سمه ده خبرونه ګوره مولوی صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه مولوی صاحب راځو بیا هم اشارات ورته تاسو لرل په خبرونه کې خو چې نور د ښه فهم او تفصیل لپاره لږ څه ډول روینه باید ټول مسلمانان هغه که چارواکي غیر چارواکي ځان ته وساتي جناب سیرت صاحب یو ښه رویه ده ښه برخورد ده او ښه سلوک ده د یو مؤمن مسلمان سره په خپلو منځونو کې یو بده رویه زشته رویه او نامناسبه غیر شرعي غیر اسلامي رویه الله رب العالمين مونږ او تاسو د هغې نه کړي یو منه کړي یو یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قرآن کریم کې مختلف آیتونو کې د ذکر الله رب العالمین کړی ای د ایمان خاوندانو الله تعالی وایي لا یسخر قوم من قوم یو قوم به بل قوم پورې تمسخر نه کوي خندا به ورپورې نه کوي ټوخې به ورپورې نه کوي یو مؤمن بل مسلمان پورې ټوخې خندا دا باید ونه کړي جناب سیرت صاحب دا ګنده رویه ده ګنده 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 سلوک دی جناب سیرت صاحب ګنده اخلاق دی چې یو مؤمن په جامعه کې او په ټولنه کې راپورته کوي یو نورو پورې خنداګانې کوي ټوخي کوي ورپورې خنداګانې کوي جناب عسا ان یکونو خیرا منهم کیدای شي چې هغوی د دوی نه بهتر وي هغوی د دوی نه بهتر وي جناب دا جناب سیرت صاحب کیدای شي الله رب العالمین دی جنت ته بوزي او دی جهنم ته بوزي ځکه اعتبار خو اخري خاتمه لري د جناب سیرت اخره خاتمه مستوره ده دا څوک نه پوهیږي چې الله رب العالمین د چا نه راضي ده الله د چا نه خوشحاله ده نو مؤمن ته سپک کتل مؤمن ته په حقیر نظر کتل د مسلمان توهین کول د مسلمان بې عزتي کول مسلمان پورې ټوخي خنداګانې کول د دین الله تعالی مونږ او تاسو منه کړی یو ولا نساء من نساء زنانه به په نورو زنانو پورې تمسخر نه کوي ټوخې به نه کوي خنداګانې به نه کوي سپک نظر باندې به ورته نه ګوري عسا ان یکن خیرا منهن نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ او تاسو ته مهرباني کوي ان الله لا ينظر الى صورکم و اموالکم ولیکن ينظر الى قلوبکم و اعمالکم الله ستاسو صورتونو ته نه ګوري ستاسو مالونو ته نه ګوري چې تاسو ته الله څنګه جسم درکړی څومره ښایست یې درکړی څومره قوت او طاقت یې درکړی څومره مال او دولت او دارایي او سرمایه یې درکړی ده الله دې ته نه ګوري چې تا ته الله مال درکړی او تا ته حسن درکړی تا ته ځواني درکړی تا ته قواره درکړی تا ته ښایسته رنګ درکړی دې ته الله نه ګوري ولیکن ينظر الى قلوبکم و اعمالکم الله ستاسو زړونو ته ګوري او ستاسو عملونو ته ګوري جناب سیرت صاحب نو یو نارینه به بل نارینه پورې خندانه کوي یو نارینه به بل نارینه ته په سپک نظر نه ګوري په حقیر نظر به ورته نه ګوري یو زنانه به بل زنانه باندې تمسخر نه کوي خندا به ورپورې نه کوي جناب سیرت صاحب سپک به نه ګټي نه ګڼي بیا فرمایي ولا تلمزوا انفسکم الله فرمایي دا هغه خویونه دي چې د دینه باید مؤمن مسلمان ځان وساتي لمس په اصل کې عیب ته ویل کیږي بد ویلو ته ویل کیږي او په اشاراتو کې مستعمالي کله ناکله یو انسان یو مؤمن مسلمان یا یو نارینه بل نارینه ته یو زنانه بل زنانه ته په لاس سره اشاره کوي
پسترګو سره اشاره کوي، بله جناب سیرت صاحب په خلی سره اشاره کوي، په سر خوځولو سره اشاره کوي، داسې په مجلس کې ناسي کله یو بل تخسترګې خوځي، یو پوری یو بل پوری ټوخی کوي، یو پسترګو باندې جناب سیرت صاحب، په لاسونو باندې، په سر خوځولو باندې، د خلی په ورانولو باندې جناب سیرت صاحب یو بل توهینایي، یو بل بی عزتی کوي، یو بل سپک ګڼي. جناب سیرت الله وايي د دې نه ځان وساتي، ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب، یو بل په بدو لقبونو باندې، په بدو نومونو باندې مرا بلې. یو مؤمن را ولاړیږي بل مؤمن ته په مجلس کې وای اے فاجره، اے کافره، اے يهودي، اے نصراني، اے خره، اے خنزيره، اے ګوډه، اے شاله، اے ګوډیا، څومره الفاظ استعمالی جره. موږ تاسو متاسفانه په دې ټولنه کې موږ تاسو ژوند کوو کنه، یو بل ته وای ګوډه، یو بل ته وای شاله، یو بل ته وای ړونده، دا د توهینی کوي، بیزتی کوي. الله تعالی وایي د دین ځان وساتي. یو بل په بدو نومونو باندې، په بدو لقبونو باندې مرا بلی، بئس الاسم الفسوق بعد الایمان. بی الله وایي ومن لم یتوب فاولئک، چا چې د دې کارونو نه توبه ونه وستله دا ظالمان دي. یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، د بدګمانۍ نه ځان وساتئ، بعضې بدګماني هغه ګنایي. ولا تجسسوا، د یو بل د عیبونو په لټنه مه کوئ جناب سیرت صاحب. بعضې خلک خپل عیب ورته معلومی خو د خپل عیبونو نه ړوند یا کوڼي جناب سیرت صاحب. پښتانه وایي خلک یو متل کوي، وایي خپل عیب د ولي منځ دی جناب سیرت صاحب، څوک نه ګوري. بله ټوله ورځ دا مسلمان نارینه او زنانه راپورته شوې ده، کله د یو پسې د عیب لټون کوي، کله د بل د عیب لټون کوي. انسان خو کمزوری ده، انسان عاجز ده. د انسان سعادت او نیکبختي دا ده چې هغه د خپلو عیبونو لټون وکړي، د تلاش وکړي چې ما کې کم بد مرض ده، زما کم داسې یو عمل ده، یو فعل ده چې هغه د دین او د شریعت او د اسلام خلاف وي، چې زه د هغې د اصلاح دپاره کوشش وکړم. جناب سیرت صاحب، زموږ خلک وروره چې هر ځای کې کښېني، که په جومات کې کښېني، که په حجره کې کښېني، که د جومات مخې ته بنډار جوړ کړی وي، که په حجره کې بنډار جوړ کړی وي، که یو ځای ناست وي، په بل ځای ناست وي، ټوله ورځ د سرک په غاړه باندې بعضې باقاعده ځایونه جوړ کړي. جناب سیرت صاحب، سیاسي بحثونه، هر یو پروفیسر ده په موږ کې، ډاکټر پروفیسر ده، انجینر پروفیسر ده، دکاندار پروفیسر ده، دیاړی مار لاسګاډي والا پروفیسر ده. جناب سیرت صاحب ټوله ورځ د لارې په سر کې کټون راویستلي، چوکۍ راویستلي، یو چې راښکاره چې د هغې هغه بدي بیانوي، د هغې عیبونه بیانوي، په غیبت او چغلي او بهتان، هغه چې لا پناه شوی نه نو بل راښکاره شوی، ټوله ورځ په غیبت، چغلي، بهتان او د بل د عیبونو په لټون کې تېره کړه. جناب سیرت صاحب، په ځای د دې چې دا بعضې سپینګیري مې پکې جناب سیرت صاحب، هغه په ځای د دې چې سپینګیري شوی عمر یې تېر کړی، راوځي او جومات کې کښېني، چېرته الله الله وکړي، د الله عبادت او د الله بندگی وکړي، پر اخر وخت کې الله راضي کړي چې زما خاتمه بالخير شي. جناب سیرت صاحب ټول را لګیا دي په دې کې د یو بل د عیبونو لټون کې. جناب نو الله تعالی وایي ولا تجسسوا، د یو بل د عیبونو لټون م کوئ، پرېږدئ، دعا ورته وغواړئ که چا کې بد عیبونه موجود وي، د هغې د اصلاح دپاره کوشش وکړئ. ولا یغتب بعضکم بعضا، د یو بل غیبت م کوئ، د یو بل چغلي م کوئ، یو بل پسې بهتان م کوئ، د یو بل پسې بدې خبرې مه تړئ. جناب سیرت صاحب، نو د هغه بدې روي دي، زشتې روي دي، بد او ناکار اعمال او افعال دي چې هغې نه الله تعالی موږ تاسو په قرآن کې مننه. مننه مولوی صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ الله. السلام علیکم، خیر وخت خیر. وعلیکم السلام، خوشحاله اوسئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. سیرت صاحب، پوښتنه اولی ښه نظر دسې هرې ما او اکثر وکړي تاسو خدای مهربان دی، انشاءالله خبرونه ګوره. مولوی صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مولوی صاحب، راځو لیدونکو پوښتنو ته. فرید پوښتنه ده، وایي چې زموږ مشر ورور دی او غواړو هغې دپاره ریباري وکړو، کوژده ورته وکړو، خوشحالي کور ته راشي، خو بس کله یو جوړ نه شي کله بل، یو نه یو مشکل مخې ته راځي، کومه دعا یا کومه لارښوونه؟ تقوا دې اختیار کړي، د پرې زندګي دې اختیار کړي. جناب سیرت صاحب، د هغې پخوا کې په دې دیرشمه سپاره کې عام طور سره د خلکو ته نارینه او زنانه د بخت د خلاصون دعا وایي. د خلک د قرآن کریم یو آیات مبارکه ده په سوره نبا کې دیرشمه سپاره کې، الله فرمایي وخلقناکم ازواجا، الله وایي ما تاسو
بطور د انعام او د احسان یادوي خلکو ته، خپلو بندگانو ته. الله رب العالمین فرمایي وخلقناکم ازواجا، ما تاسو جوړه جوړه پیدا کړي. نو د ماخوستن مونځ چې وکړو په جنماز باندې لیکینی علی دوام پابندۍ سره، اول کې یولس کرته درود شریف، په آخر کې یولس کرته درود شریف، او په مابین کې د یویش کرته دا دعا لولي وخلقناکم، آیات مبارکه دی لولي وخلقناکم ازواجا، او په آخر کې بیا په اخلاص دعا غواړي چې الله مونږ دې جوړه پیدا کړی یو. نو بس جوړه مونږ ته خپل جوړه پکار ده، الله جوړه را ته راکړي، زما ژوند د خوشحالۍ نه ډک، ما د خپل کور خاوند کې دا د نارینه خویندې هم کولی شي دا وظیفه، او نارینه هم که د چا بخت وبندېږي نه، بخت مونږ او تاسو البته بندوو. جناب سره صاحب دا دعا دې ډېره کول پکار دي. فرید بله پوښتنه ده، پونتون وایم خو قرآن کریم مې د تجوید سره نه دی ویلی، په دې مجرم یم؟ جناب سیره صاحب، قرآن کریم چې لولي باید دې باندې مونږ او تاسو امر ده، حکم ده، ورتل القرآن ترتیلا. جناب سیره صاحب باید کوم عالم سره، قاری صاحب سره کینی او تجوید سره قرآن زده کی. زده کولی ډیر لازمي مکلف یو، مکلف یو ربانی، ذکر ډیر کرا تروب قاری القرآن والقرآن یلعنه، یو اغم پکې د اغدام د تشریع دام د جناب سیره صاحب، چې ډیر کرا ته یو قاری یو لستون کې قرآن لولي، قرآن په غی منی لعنت وای. وجه دای چې قرآن کریم ادا سي نه شي کولای، جناب په تجوید سره نه لولي، ګړو مات لولي، د یو حرف په ځای منی بل حرف وای، د یو حرکت په ځای منی بل حرکت وای، کله نا کله معنا یې بدل شي، اغه د معنا د بدلیدو سره اغه قرآن ملاله وچی ډیر فکرونه لمانځه کې راځي، نه پوهیږم چې څوره کاته مې وکړه او مونږ کې مې چی شی ویلې. کومه دعا جناب سیره صاحب؟ قران کریم کې الله رب العالمین په دې ارتباط فرمایي و ایم ما ينزغنک، د دوو قسمو دشمنانو ذکر مونږ تاسو ته کوي، یو ظاهری دشمن، یو باطنی دشمن. د ظاهری دشمن نه د بچاو د خلاصون طریقه خو الله خود لی د خودی العفو و امر بالعرف و اعرض عن الجاهلین، او د باطنی دشمن چې هغه د شیطان ویل کې، شیطان خو زړه کې کار کوي، په سینه کې کار کوي، په دماغو کې کار کوي. نبی علیہ السلام فرمایي ان شیطان یجری من الانسان مجرى الدم، د انسان پر غونو کې لکه د وینو په شان باندې زغلی. نو دا انسان ته وسوسه اچي، شکوک او شبهات ته پیدا کوي. نو الله تعالی چې قران کې طریق علاج خو دلې ده، و اما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله دی وای، یو خو دې د مانسه معنا زده کی، ټول توجه دې په هغه معنا طرف ته کی جناب سیره صاحب، او بل اعوذ بالله دې مانزنه بهر په کثرت سره وای، ان شاء الله د شیطان د وسوسو نه به الله رب العالمین خلاص کړي. بل پختنه دې خورده وي، خلک رانه کور کې کرکه کوي، څه باید کرکه خو نه ده پکار جناب سیره صاحب، مؤمن مسلمان نه کرکه کول دا شریعت دې نه منع کړی، دا کرکه باید ونه شي جناب سیره صاحب. اولاد دواره ته وایي چې الله اولاد راکړي، اولاد دعا جناب سیره صاحب. قران کریم کې د حضرت زکریا علی السلام اولاد نو بچی نو، نو الله رب العالمین د دعا په آداب کې څه آداب دی؟ یو ادب پکې دا وایي اذنا ربونی دان خفیه، حضرت زکریا علی السلام دعا کړې و، خدا د دعا هیئت او کیفیت الله ته دومره خوښ او مابوش شو چې الله وایي چې په پټه باندې ندا ان خفیه، په پټه باندې دا نیک بنده زکریا علیہ السلام دعا غوښتې وه، دعا یم په مختلفو الفاظو باندې کړې وه. یو ځای کې راځي ربي لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، بل ځای کې راځي ربي هب لی من لدنک ذریه طیبه انک سمیع الدعا، بار بار یې کړې ده، په مختلفو اوقاتو کې کړې ده، او په پټه باندې کړې ده. نو الله رب العالمین ورته یحیی علیہ السلام د 120 کالو په عمر کې وو، علماء د تفسیر لیکلي دي چې 120 کال عمر یو چې الله رب العالمین ورته حضرت یحیی علیه السلام ورک، نو په پټه باندې الله ته د شپې پورته کیږي، او په پټه باندې الله ته زاری او فریاد کوه، د حضرت زکریا علیه السلام دغه دعا وایا، ان شاء الله الله رب العالمین به تا صاحب د اولادو. مننه مولسي. اخیری پوښتنه، وحید الله وایي چې وظیفه ته مې ډیر امتحان ورکړي، نتیجه نشته، د کومه دواره ته خېږي؟ په جناب سوره سه بهترین دوره کړه د حاجت منز، د حاجت منز دی وایي، هغه دعا دی غواړي، او امکان ولري وخت ورسري دا غینه روسته د سوره یاسین شریف هم ورپسې لولي، او دعا دی غواړي، ځکه سوره یاسین د قران کریم زړه ده جناب سیره سه، د ورځې په ابتدا کې ولستلی شي، د هر حاجت او د هر ضرورت د پاره چې ولستلی شي، الله رب العالمین هغه حاجت او ضرورت پوره کوي. مننه مولسي. دا چې د خبرونې د پښې ویل تاسو مننه کوم، تاسو مننه ګرام لیدون کول، تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي، تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې کو، تر هغه مې په لوی او مهربانه رب سپارم، هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ. لیدلو مو مننه.